پیښور پتنګ چوک سره نږدې نامعلومه وسلوالو په پولیس اهلکار باندې ډزې کړې دي. د ډزو په نتیجه کې طاهر شاه نومي پولیس اهلکار په حق رسېدلی دی. پیښور پتنګ چوک سره نږدې نامعلومه وسلوالو په پولیس اهلکار ډزې کړې دي. د ډزو په نتیجه کې طاهر شاه نومي پولیس اهلکار په حق رسېدلی دی. پولیس د ډزو وروستو د پیښې ځای ته رسېدلی او شواهد جمع کولو وروسته یې تفتیش آغاز کړی دی. پولیسو مړی د پوسټ مارټم لپاره هسپتال ته منتقل کړی. د پولیسو تر مخه پولیس اهلکار ډیوټۍ نه کور ته روان و چې نامعلومو وسلوالو په نښه کړو. پولیسو ویلي دي چې د ابتدایي اطلاعاتو تر مخه د ډزو پیښه ټارګټ کیلنګ ښکاري. پیښور پتنګ چوک سره نږدې نامعلومه وسلوالو په پولیس اهلکار ډزې کړې دي. ډزو په نتیجه کې طاهر شاه نومي پولیس اهلکار په حق رسېدلی دی. پولیس د ډزو وروستو د پیښې ځای ته رسېدلی دی او شواهد جمع کولو وروسته یې تفتیش آغاز کړی دی. پولیسو مړی د پوسټ مارټم لپاره هسپتال ته منتقل کړی دی. د پولیسو تر مخه پولیس اهلکار د ډیوټۍ نه کور ته روان و چې نامعلومه وسلوالو په نښه کړو. پولیسو ویلي دي چې د ابتدایي اطلاعاتو تر مخه د ډزو پیښه ټارګټ کیلنګ معلومیږي.